دغسې ده نو او چې لږ ښه وي خپل خپلوان د سړي ډېر وي دا د بیخي ماته ډالۍ وي چې لږ ښه وي خپل خپلوان د سړي ډېر وي خفه نه شي خو دنیا دغسې ده نو حاضر یم د شپې له کوره بخر نه وځم خو بس خو چې غږ وکړي یاران حاضر یم شک او ګمان دې وکړه تېر وتلی شک او ګمان دې وکړه تېر وتلی ظلم په ځان دې وکړه تېر وتلی او لارې دې بېلې کړلې ښه دې وکړه لارې دې بېلې کړلې ښه دې وکړه خو خپل تاوان دې وکړه تېر وتلی او مننه زه دې په سر لکه اسمان حاضر یم زه دې په سر لکه اسمان حاضر یم خیر دې څه ووایه قربان حاضر یم او زړه دې اغستې زندګي خو مو واخله دا خو یو سود دی زړه دې اغستې زندګي خو مو واخله دا خو یو سود دی نه دی زیان حاضر یم او په بېننګۍ نه په غیرت مین یم شاید صاحب په بېننګۍ نه په غیرت مین یم نه رستو کېږم په میدان حاضر یم او د شپې له کوره بخر نه وځم خو بس خو چې غږ وکړي یاران حاضر یم د شپې له کوره بخر نه وځم خو بس خو چې غږ وکړي یاران حاضر یم او د ژوند په هره حادثه را سره وغږېده د ژوند په هره حادثه را سره وغږېده د چا تصویر ټوله شپه را سره وغږېده مننه او خاموشه شپه وه تنخایي وه د سپوږمۍ رڼا وه لاس کې سګرټو جو هغه را سره وغږېده مننه خاموشه شپه وه تنخایي وه د سپوږمۍ رڼا وه لاس کې سګرټو جو هغه را سره وغږېده او زه پرې راغېږم ما ته پته د علاج مې دا دی که دا سړی یوه شېبه را سره وغږېده زه پرې راغېږم ما ته پته د علاج مې دا دی که دا سړی یوه شېبه را سره وغږېده او نازکه خوله در شهید صاحب ته ډالۍ وي چې نازکه خوله نازک بدن نازک لاسونه څه په نازکه شان د اجه را سره وغږېده او مننه او خیاله د ژوند په لویه لار کې وخت په مخه راغی خیاله د ژوند په لویه لار کې ژوند په مخه راغی د ورځو شپو په سلسله را سره وغږېده او دروغ نه دی یاره دا دغسې ده نو قاسمي صاحب دروغ نه دی یاره دا دغسې ده نو ستا د عشق کیسه رښتیا دغسې ده نو مننه او چې څوک خاندي زه خو پټ په زړه کې خاندم چې څوک خاندي زه خو پټ په زړه کې خاندم زما بخت کې دا تا دغسې ده نو او زلزله کې چې پکې څنګه خوځېږي زلزله کې چې پکې څنګه خوځېږي بس زما د زړه درزا دغسې ده نو او چې لږ ښه وي خپل خپلوان د سړي ډېر وي دا د بیخي ماته ډالۍ وي چې لږ ښه وي خپل خپلوان د سړي ډېر وي خفه نه شي خو دنیا دغسې ده نو مننه چې لږ ښه وي خپل خپلوان د سړي ډېر وي خفه نه شي خو دنیا دغسې ده نو او ستا راتلو ته ورځې شپې په ګوتو شمېرم ستا راتلو ته ورځې شپې په ګوتو شمېرم نن سبا مې مشغوله دغسې ده نو او شهید صاحب باچاخان بابا چې منی بیا یې منم باچاخان بابا چې منی بیا یې منم نظریه خیال زما دغسې ده نو مننه باچاخان بابا چې منی بیا یې منم نظریه خیال زما دغسې ده نو او داس شعرونه نور چې داسې زما لکه سپي راپسې شوي ارمانونه لیوني راپسې شوي او څومره زر مې سر د لاندې راګزار کړي سعدي صاحب څومره زر مې سر د لاندې راګزار کړي دا مې خپل دي که پردي راپسې شوي او چې بوډا شوم له کوره مې وباسي لنډه دا چې خپل بچي راپسې شوي او مننه چې بوډا شوم له کوره مې وباسي لنډه دا چې خپل بچي راپسې شوي او شاهد صاحب وایي ما د امن نوم په جار باندې اغستی ما د امن نوم په جار باندې اغستی ما به وجنې څو سړي راپسې شوي ما د امن نوم په جار باندې اغستی ما به وجنې څو سړي راپسې شوي
او کویکاب ته خوب کې تللی وم خیاله اوس په ویښه ښاپیري راپسې شوي مننه کویکاب ته خوب کې تللی وم خیاله اوس په ویښه ښاپیري راپسې شوي ډېره مننه بس دغه اخري غزل به ووایو چې له وجود مې ساه وځي را سره جاړي مطلب خپل زندگی را سره جاړي مطلب خپل زندگی را سره جاړي او تنخوا شوی یم هېڅ را سره نشته ستا یادونه لیوني را سره جاړي او بلا خلکو زه په نیمه لار کې پرېښوم بس په شمار یو څو سړي را سره جاړي بلا خلکو زه په نیمه لار کې پرېښوم بس په شمار یو څو سړي را سره جاړي ارمانونه ټول په یو بل پسې مړه شو بېوسي او غریبي را سره جاړي او چې په قدر دا به تاسو ته ډالۍ کړو چې په قدر زما نه پوهېدو خیاله نن کوڅې له ځي راځي را سره جاړي ډېره مننه هغه د چت هغه بې چته کور ته رالم هغه به ووایو چې زه چې کله د غربته کور ته راشم ځان ته ډېر یم ملامته کور ته راشم او په دې شکر چې مې مور او پلار ژوندي دي د بېبې د برکته کور ته راشم په دې شکر چې مې مور او پلار ژوندي دي د بېبې د برکته کور ته راشم او دیوالونه یې زما په شانتې وران دي زه د ځان په شان بېچته کور ته راشم مننه دیوالونه یې زما په شانتې وران دي زه د ځان په شان بېچته کور ته راشم او کله کله راته چغې وخي راشه سواتي صاحب کله کله راته چغې وخي راشه کله کله بې مینته کور ته راشه مننه ډېره مننه ډېره مننه کله کله راته چغې وخي راشه کله کله بې مینته کور ته راشم او هسې نه چې چېرته پاتې ورته راشم په دې وجه ګورم ښکته کور ته راشم هسې نه چې چېرته پاتې ورته راشم په دې وجه ګورم ښکته کور ته راشم او چې زمونږ جدایي پکې راځي نو قسمت وهم پلته کور ته راشم جدایي پکې راځي نو قسمت وهم پلته کور ته راشم چې زمونږ جدایي پکې راځي نو قسمت وهم پلته کور ته راشم او نه مې کت شته نور خیاله نه ښایسته یم زه به دې یم بې قیامته کور ته راشم او بس اخري یو غزل دا به قسمي صاحب ته ډالۍ کړو چې ما ته دې وګوري او بیا دې لږه ساه واخلي ما ته دې وګوري او بیا دې لږه ساه واخلي حالات په ټیک شي خو اشنا دې لږه ساه واخلي او په موده پس راغلی زړه مې ترې نه هم نه کېږي په موده پس راغلی زړه مې ترې نه هم نه کېږي اذان دې وشي خو رڼا دې لږه ساه واخلي او څوک را روان دی که باران شو نو بیا نه رارسي شاهد صاحب څوک را روان دی که باران شو نو بیا نه رارسي طوفان دې نه راځي هوا دې لږه ساه واخلي او ورته اظهار کوم یو مکترې بله غواړم خو بس زما د زړه درزا دې لږه ساه واخلي او مننه او خیال خو لګیا دی مزدوري کوي چې پور ختم شي بېبې ته ووایه بابا دې لږه ساه واخلي